الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له وحده لا شريك له ولا مثل له ولا مثال له وحده لا شريك له ولا ضد له ولا ند له وحده لا شريك له ولا أول له ولا آخر له هو الأول والآخر والظاهر والباطن وحده لا شريك له ولا ولد له ولا والد له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيب ربنا وشفيعنا وسيدنا وسندنا محمدا وسيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم
ويفعلون ما يؤمرون آمنت بالله صدق الله العظيم وی چه غوٹے پس وحے پلاس بدرشی وی چه غوٹے پس وحے پلاس بدرشی نو چاویل چی پا دریاب کی گوہر نشتا درود شریف ہوئے اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا رب صل وسلم عزیزانو د پیښور د فضل آباد نمبر 2 د مدرسه جواهر القرآن محله ورکزئی او د گرد و نواحنا راغلو د دین پتنگانو موحدینو دیر خلے محفل او مجلس دے ستاسو د گلالو بچو د قرآن کریم اختتام شعر او د دې خوشحالی بطور تحدیث بن نعمت مناولو دے پارا زمونگ استاسو دراغندولو اہتمام شوے انشاءاللہ یوسو منٹا لمحے بعد دین دا خبر اورو او بیا بے انشاءاللہ پا شریک بانی منس کو خوخمو رکنا خوخمو دا سرون بنا خوزوی جب خوزوی خوخمو دا مونگم شکر دے مسلمانان یو تاسم یی او مازیگر منز دیر اہم دے نو پا شریکا با جمع کو بار بار تاسو گڑو تا مگو رئی ما طرف تا توجہ کوئی انشاءاللہ جولے بد خیر نڈکی کور توڑئی زمائی عزت مندو دا یو مدرسہ دا دین یو درسگاہ دا عام طور بانے دا خلقو مدارسو نا نفرت دے او خلقوی جی مدارسو سکڑی ری مدارسو سو کڑل مدارسو دیر لوی خلق تیار کڑی ری مونگا علماء دو دنیای تعلیمونو خلاف نیو خویوگیل لرو زما مدارس علماء تیاری مبلغین تیاری د قرآن و سنت خادمان تیاری د نبی وارثان تیاری ستا یونسٹو ستا کالیجونو ست تیار کردی دی ما تاو خیا زما دا حکومت عربونا کربونا روپے پہ انجینئرنگ یونیورسٹو باندے ہو لگے دے لیکن ترعوسا وطن عزیز پاکستان کے دا سے انجینئر نرے پیدا شوے چے مال دے یو سڑک نقشہ جوڑا کی مال چے دا میٹرو دا پارا نقشہ جوڑی گی انجینئر راتا دا چے نانا رازی زما دا یونیورسٹو مقصد سشو زما دا ملک عربونا روپے پا میڈیکل کالیجونو لگے دے لیکن زما وطن عزیز کے دا سی ڈاکٹر لانرے پیدا شوے چاگا زما دا یو وزیر سیب دا غاخ علاجو کی زمون وزیران دا علاج دا پارا باہر ملک روان دی ستاری یونیورسٹو خدا غا حال لے ستاری یونیورسٹو دا حال لے چی چرس خو پریدا شراب خو پریدا 80% نبرا سٹوڈنٹان دا آئیسو پا خطرناک نشکی اختری راش زما مدرسہ گورا زما درسگاہ گورا یو سرگٹی پکی راتا پیدا کا یو کس راتا پکی دا سے پیدا کا اللہ اللہ زما دا مدرسہ پدی یو روپے باندے روانہ دا حکومت دا طرف نا یتیمانانی دی مدرسے
تعاون نشتا، دا د عوامو تعاون دی، اخلاص دی. ای ورونو د مدرسه کې چا پیسې ورکړي، تعاون یې کړی دی. نن دا حافظان ناظرې والا تیار شو، دی چې څومره قرآن وی څومره وی، دې سره په اجر کې هغه خلق شریک دي چې چا د مدرسې سره تعاون کړی دی. ای زما ورونو علماء سره مینه وکئ، مدارس سره مینه وکئ. دا علماء دا مدارس دا مونږ ته قرآن ښیي. نن وګوره زما تعلیمي طبقه د دوو فتنو شکار ده. زما علماء هم د یو فتنې شکار شوي دي چې هغې ته انکار حدیث وایي. خو زما سټوډنټان لیکچرران د یونیورسټو فاضلان د دوو فتنو شکار دي. یو ته فتنه د غامدیت وایي، بل ته فتنه د الحاد وایي. د دې دوو فتنو دام شکار دی. ای زما ورونو د دې ټولو فتنو د دې ټولو مصیبتونو نه د خلاصي لاره دا قرآن دی، دا دغه مدارس دي. خپل بچی دې مدارسو له ورکئ، خپلې د مسافرۍ پیسې چې تا پې خوله ځان نه بیولې ده، هغه پیسو کې د مدارسو حصه وکړه. هغه خلق بختور دي د چا پیسې په جوماتو لګېدې، په مدرسې باندې ولګېدې. حاجی دنیا کې خلق شته خلاف بکئی. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله. دا الله پیغمبر مسجد نبوی او مدرسه جوړه کړې ده. داغه فاضل ابو بکر صدیق ده، داغه فاضل عمر فاروق ده، داغه فاضل عثمان ذوالنورین ده، علی المرتضی رضوان الله علیهم اجمعین. داغه مدرسه فاضل عائشہ بی بی ده، فاطمہ بی بی ده، میمونہ و حفصہ بی بی ده. منافقان وی هم الذین یقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله. دا منافقان وی خبردار دی جماعتونو علا اسرا تعاون مکوی، دی مدرسی والا اسرا تعاون مکوی دی مدارس و طلباء اسرا تعاون. اللہ وی خبردار ستاړکی داران شي کما تعاون پر خدا مدرسی کار بودریږي، دا دین به برباد شي. الله وینا نا ولله خزائن السماوات والارض. رب العالمین اعلان کی خزانه د زمکې اسمانونو تا سره نشتا غچا سر دی. الیکشن را روان دی، به ډېرې چغې وهئ او نن مخلوله تالیه چولې دي. د الله کور کې د الله په نوم شرمېږئ. ورانه که د شیطان دا خلو غصه پیدا که ځان لا شوق سره د الله نومله خزانې چا سره دي. الله وی وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ. الله وی بندا چرستا دا خیال را نشی چی مانم زیما. الله وی تسشے ستاس مقام نے تو خلق زان تو گورا. فَلْيَنظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّا خُلِقَ من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. ستاس حقیقت دے مڑا تو سمرا غٹی غٹی خبرے کے تو سمرا کڑ خانے سر روانی. یروی یہ مزے مستاب مانا سوک تپوسو کی
تسشے حسن بصری رحم اللہ وی انا لابن آدم التکبر وقد خرج من سبیل البول مرتين ود آدم علیہ السلام بچیا ولی کبر کے ولی مستی کے ولی زان تغٹ گورے ولی پد خپل مال بانے خانے بانے نوابے بانے پیسو بانے گاڑی بانے بنگل بانے دکاندارے بانے ولی دو کشوے ولی غرور کے لو خزان تو گورا بیادبی دی معافی دو وڑو کیو دسماتی پلارا دنیا تا دوزل راغلے نستا سحیثیت دے تسشے نا انسان ډیر کمزور انسان محتاج انسان تا سره انکساری خون کئ تا سره عاجزی خون کئ تا سره در بندگی خون کئ اے بنده دا اللہ خبردار گورا داونوے چی ما تاونو کو مدرس بورانشی دا علم کور بورانشی قرآن با یتیم پاتشی نانا دا بزما استا خوش قسمتی وی چی زما استا 10 روپے 20 روپے پا قرآن بانیو لگی دا اللہ پا اولیاء علماء بانیو لگی پا مدارس باندیو لگی مونگلا دا سی زوانان پا کار دی دا اللہ پیغمبر مسجد نبوی کی ادرے دو وے زما گلنو صحابہ کرامو دا مسجد نبوی دا دا اسلام مدرسہ دا تنگ شوے دا دی تعمیر کلاول غاڑی دا مدرسہ کلاول غاڑی دی سرطاون کل پکار دے جد اللہ دا حبیب دخلین دا خبر وطلا حضرت سیدنا عثمان ذوالنورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پاسلو وید اللہ پیغمبرہ چیز عثمان جوندے مد ہچا پیسو تا ضرورت نشتا زماد عثمان طول مال بد اللہ و دا رسول پر عذاب باندے لگی سبحان اللہ دائی سڑے لا پیدا نشو دے امت کنو دا اللہ حبیبا دا مدرسی دا تعمیر سرا پا تعاون باندے دا جماعت سرا تعاون باندے خوشحال شو عثمان لی دا جنت زیرے ورکڑے خدا علماء ناسی عجیب زیرے دے یو زلنا دو زلنا دری زلنا دا ټول صحابه ناستی دا دی ټول صحابو پوڑان دی زما پیغمبر وزل اعلانو کو عثمان فی الجنہ عثمان فی الجنہ عثمان بجنت تزی اشارہ دی خبر تواچ دا مدرسو خادمان بجنتیانوی دا جماعتنو خادمان بجنتیانوی دا علماء خادمان بجنتیانوی ننظر خان خدمت کو ما پروامی نشتا دا نواب سیب خدمت کو ما دا افسر سیب خدمت کو ما زان لبدی نخکاری دا خان پوجر کی جارو آمازان لبدی نخکاری خجومات کی جارو اہلو بانزان علی بدخکاری دا عالم خدمت بانزان علی بدخکاری دا قرآن خدمت بانزان علی بدخکاری نانا زما اورورا خبردار زان توچت مگورا اغا خلق بختور دی اللہ اللہ پیغمبرانو ناوچت خلق پہ انسانانو کی پزورو انسانانو کی نشتا پیغمبرانو ناوچت خلق پہ انسانانو کی او بیا پیغمبرانو کی رئیس الموحدین خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام دے اللہ وعہدنا الى ابراہیم و اسماعیل طہرا بیتی للطائفین والعاکفین والرکع السجود اللہ وی خلیل اللہ تمہیں وینا کڑے وا حکم میں ورتک کڑے ہو اعلان میں ورتک کڑے ہو ان طہرا بیتیا
پلار زوی دواړه لوی خلک دي، ما ته ګورې زما آواز لا گزاره کوي. طهرا بیتی للطائفین والعاکفین. اللہ اے زما خلیلہ زما کور کی جاروا، اے زما ذبیح اسماعیلہ زما کور کی جاروا. حدیث پاک دے امرات سودا کانت تقم المسجد. یو خزوا درنگ نتوروا مسجد نبوی چې کله به ماسختن صحابو منځو کو، صحابه به کورونو ته لاړل، دا ښځه به با پردراله جومات ته او جارو به راواغستا، د شپې په توره شپه کې به جومات جارو کولو. الله الله. څو ورځې تېرې شوې، دا وفات شوه، صحابو د شپې شپې خخه کړه، د الله حبیب خبر نه کو. څو ورځې بیا د دې د وفات نه بعد د الله حبیب وی ماسوتن باغا زنانه راتلا، جماعت به پاکولو، د مدرسې مسجد نبوی خدمت به کولو. اوس په نظر باندې ناراضي، صحابه ورته وی قربانا خو مړه شوې ده. نو یا فلا کنتم آذنتمونی بهی، ولی من خبر علماء قربان ستاسو خوب کے فرق راتلو، ستاسو عبادت کے فرق راتلو. نبی علیہ السلام وی خیر دے زما خوب دے خراب شی، خیر دے یو شپه دی زما تهجد پاتې شي، خو کاش زه د جماعت د خادم جنازه کې حاضر وې. دلونی علی قبرها، علی شابه ما ته د دې ښځې قبر وښایئ. صحابو د الله پیغمبر بوتلو چې قربان دا قبر دی، د الله پیغمبر قبر سره ودرېدو، ناشنا ناشنا دعاګانې هغه ښځې ته وکړې چې هغه د جومات خادمه وه. ته اوس وګوره ځان، ای د الله بنده، مرګ را روان دی، قبر را روان دی، د الله ملاقات را روان دی. الله وی کلا بلغت التراقيا وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. اللہ وی کلا کلا دوکن شگورا، داستا زوانی با ټولو مرا، نوی پزور وی زوانی با ټولو مرا، پزور وی زوانی با ټولو مرا، دا مٹی بڑے ټولو مرا، دا خانی نوابی بڑے ټولو مرا، دا نوکر عہدی بڑے ټولو مرا، دا بادشاہ وزارتنا صدارتنا عہدے بڑے ټولو مرا. کلا کلا دے بنگلی بانے دوکا نشے، پدے گاڑی بانے دوکا نشی. کلا کلا چری دوکا نشی، نن خود بخپل سترگو بانے دے بنگلے لگورے، دے گاڑی لگورے. ویسا تنقلک المنایا عن دیارکا ویبدلک الردی دارم بدارکا وتترک ما عینیت به زمانا وتنقل من غناك إلى افتقارك فدود القبر في عينيك ترعي وترى عين غيرك في ديارك. وی زرده چه دا انقلابات دا دنیا دا مرگ بدی دیو کور نا بل کور تواڑے،
آغا کم سترګو باندې چې تا د خپلې بنگلې ته کتل ګاډي ته دې کتله د کاروبار ته دې کتله هغه سترګو کې بعد قبر چینجي لوبې کوي او د بنگلې ګاډي له به نور خلک ګوري کلا کلا چرې دوکه نشي ګوره دا خو بې فنا دا خو بے وفا زندگی دا بے وفا زندگی دا کلا اذا بلغت التراقی وقیل من راق وی کل چی دا روح مرے تو رسیدلو اس خو نمونز پی جانے زمولانے ما عوامی خبر کوما مولیانو مخی بیانو نکڑی زامی سڑے ما نن خو ته منځ نه پیژنې مدرسه نه پیژنې جماعت نه پیژنې عالم نه پیژنې طالب نه پیژنې قرآن نه پیژنې روزه نه پیژنې بس ډمتوب دی اوته کرکټي دی اوته زناګانی دی اوته فحاشي دی اوته غلاګانی دی اوته ګڼکپي دی اوته نو نن خو ته غافلې فإذا المنية أنشبت أظفارها ألفيت كل تميمة لا تنفع وإذا مرگ بدے پدی سینبانے پنجو لگے ننزل کدن دے دا غزوان چی ٹول مری کرکٹی کڑی دی ٹول مری بالمازی کڑی دی نئے اللہ پی جندو نئے جماعت پی جندو ننزل کدن دے نو وقیلا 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 من راقا علا مولانا سیب راش سورت یاسین ورطویا نا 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 سورت یاسین اس فیدا ورلا نور کے دے چی جواندے او دو سورت یاسین دشمنو دے چی جواندے او دو سورت یاسین دو ویون کی دشمنو دے چی جواندے او کم زینم سورت یاسین تلاوت کولو آغا آواز با پیدا سی بد لگے دل کر ٹوپک ڈزا نندے پا صورت یاسین بانے نخلاسی گی وقیلا وقیلا نن خودے یو روپے دا اللہ پلار کے نور کئی خوچی مرگ پا مخا کڑے دے نو کلا یو مدرسی تا دیگ لیگی کلا بل جماعت تا دیگون لیگی آجی مولانا سیبا طالبان را ولا چی ختم را لو کی نانا اس پا دیگونو بانے اللہ دوکا کولے فزور وے دوکا کولے چرے نشی دوکا کولے اللہ وے وقیلا وقیلا من راقا اس مولا سے براولا امیر سے براولا اللہ وے وظن انہو الفراق والتفت الساق بالساق الى ربك يومئذ المساقا وزدا بابا لگیا دے لا سنا خوزیخ پہ خوزی پزان نپوئے گے اکڑ خانی خطا شوا آگا بدماشی لارا نن بدماشان دا مرگ سلگو پا مخکڑی دی دزان پخلاسی باندے نپوئے گے نا بادشاہان دزان پخلاسی باندے پوئے گی نو چے دا سی حال را روان دے نو پروردگار عالم ویا ایوہ الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا اللہ وے زما بندگانو اے کلمے والا زانم دور نا بچ کا نو دخپلو گلالو بچوم لگ فکرو کا آغا بچی چتا دی دا پارا مسافر کڑی دے پردی وطنونو کے رشپی سبا کڑی دے پتو رشپ تلے پتو رشپ باندے راغلے تا سر دا فکر شتا چه زما بچے پا خیٹ بانے موڑشی تا سر دا فکر شتا چه زما بچے آغا کلی جامع واچے تا سر دا فکرو چی جمع دے
بچی لا د سیټر غمو کما د صادر غمو کما اوړه رالو بچی لا د پکی غم کوما ایسی غم کوما یره بچی لا گاډه علما بچی لا واد کوما نو کری ور لکوما الله وی بندانو دا فکر مکا چې دا بچی لګ د هور نمازادو ما د دې بچی د آخرت کامیابی مغاړما نو الله وی قو انفسکم واهلیکم نارا الله وی ځانم د هور نه بچکا خپلا بیبیم د هور نه بچکا خپل لونی زامنم د هور نه بچکا آجی چې د هور نه بچکیږي نو دی مدارس سره با په نسبت باندې بچکیږي هور نه چې بچکیږي علماء سره کینا هور نه چې بچکیږي قرآن لراشا قرآن لراشا علماء سره کینا نن خو که پولیس در پر سوال جوابو کې نو ټیټ سترګې تاڼې تروانه او مولانا سے خلص تڑے شوا خو جماعت تراتلو تا تیار اسی زیو خبر کوما علمی خبر نه عوامی خبر چې یو سړی ایمان ناشنا خبره ښه د امیانو مولیانو نه ده علما خپه نشي چې یو سړی ایمان دومره کمزور دی چې د پدې خپل ګناګارو غوګونو आवाज د اذان واوریدو چې حیا علی الصلاه حیا علی الفلاح جمعات لراشا منزل راشا خودی ایمان پدی دنیا کی دے دو کور نا دو دکان نا دو کاروبار نا دو پټینا دو کټینا جمعات ترا نوستو سمو خیال دے آیا دا ایمان بده د قیامت پورس په پولیس رات باندې دی واړی جواب را کې واړی چې کم ایمان ته جمعات ته چې اذان دی واوریدو اوره نوستی جمعات تا نو زما اورور دا ایمان تا په پولیس رات اړولې پولیس رات خو منه کنا الله وی و ان منکم الا واردها كان على ربك حتما مقضيا الله وی یو تن تاسو کی نشتا یو روایت دار ابا جہنم لورزی دویم روایت علماء توجیہ ذکر کی چی جہنم دا پاس بتیریگی دا حال پا مامرا روان دے پتابان مرا روان دے اس دلا دنیا کی تیارے پکار دے آگا تیارے دا دے چی دا اللہ دین منل دے کلمہ منل دے آگا کلمہ چی اللہ وی وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدونا الله ویتا نوڑان دی ما سولا کمبیاء کرام دنیا ترا لے گلیو تویجی اتفاقی خبروں کا اتفاقی خبروں کا راشاد طولو انبیاء یو خبر دا یو نظریہ دا یو فکر دے آغا فکر دا دے چلا الہ الا انا فزور جواب راکے دے عبادت لائق سوک دے اولادنو ورکولو والا سوک دے جیلنو ناری ہائے ورکولو والا سوک دے آجی خراب قسمت بخ قسمت بانے بدلولو والا سوک دے زما استا کاروبار زندگی
बंदगी की बरकत च उनके सूख दे अंबियाए किरामुला मरतबी वर्क उनके सूख दे द देवाल ना ख्वा हालातुना खबरदार सूख दे नो द जड़ो राजुनु ना खबरदार सूख दे नो द माकानो मा यकून ना खबरदार सूख दे हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम ताद बीमार नासिहत वर्क उनके सूख दे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ना आगता द झील ना रिहाइयो तख्तो ताज वर्क उनके सूख दे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आसमानों ताखे जो उनके सूख दे जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाद मेराज सफर वर्क उनके सूख दे कद जाअकुम बसाइरु मिर रब्बिकुम फमन अबसर फलिनफ्सिही वमन अमिया फअलैहा वमा अना अलैकुम बिहफीज। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।